استعمرتم بلا شيء فلكش اغون خوب دير على خرابكو واو وسوا الكلو نفتين زاكو زخرو خلو غير تاباكا ولا تعلادي تلقاري امور وشالو سيات فرانو سادي فلكش اغدس يا خلصمان بكشيا جی مور مډیر زیات سیریس تا دلته لپاره را سره سیم دادو کا مړه د سوال لپاره بسنا سبانه ګوري ورکشا غون خو دراله خراب کو باندې نه کومه ډېر مجبور او وسه زیمه ولا تعالی دې تل اره امور او شاله سیات پر د ساتي ورکشا د سی ختمن بچیا شان امداد را سره وکړي زبستا سي امداد وکم ز پخپل دي امداد قابلیت زخروخ له غلې تباکا اې ته دې ټول کائنات مالکا د دې خلکو بچا باندې یو کتره وټین نشي پېلسو ولې داسې وارخطای ماما جانا مور به د مرګ او د ژوند په کشمکش کې پراته ده ډاکټران وایي کو سبا پورې دې پیسې را نه وړي مستا مور به مړه شي واو اوس والګرو میټینګ زده کو ورکښې دلته نه کړي د مخ دا کاسه در باندې ورانو یالا ستا دا بندیان خو ډېر ذلیله کول کوي ته مې د ځان نه بغیر بل هېڅ چا ته محتاج نه کې او خپل غیبي امداد را سره وکړي ملګرو موږ او تاسو له پکار دي چې په خپل چاپیریال کې د غریبانو سره د خپل وسه پورې مدد وکړو نو که دا ویډیو مو خوښوي دا در سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او سلام